بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین یاسین پا قرآن حکیم میں قسم دے چی یقیناً تد رسولانو نئی على صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون او دا قرآن دا غالب او رحیم ذات دا طرفنا نازل کلے شوے دے دا پارا دا دے چی تپری یو دا سی قوم خبردار کرے چی دا اوی پلار نکونا خبردار کلے شوی نوو او پا دے وجہ اوی پا غفلت کی پرات دی لقد حق القول على اکثرهم فهم لا يؤمنون پا دوی کی اکثر خلق دا عذاب دا فیصلے مستحق شوی دی پا دے وجہ ہوئی ایمان نہ راوڑی اِنَّا جَعَلْنَا فِي اَعْنَاقِهِمْ اَغْلَالًا فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ مُنگا دا ہوئی پسٹونو کی پٹے اچھولی دی چی پاہغے سرا ہوئی دزنو پوری ترلے شوی دی او پا دے وجہ سرون پورتا اچت نیولی دی وجعلنا من بین ایدیهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا يبصرون مونگا یو دیوال داغوی مخیتا ودرولی دے او یو دیوال داغوی شاتا مونگا پا ہوئی پردخ ورا کلی دا ہوئی تا اس حس پا نظر نرازی وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ دا دوی دا پارا یو شان دا کت دوی خبردار کرے او کنا دوی ایمان نراوڑی إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم تو خو هغا سو خبردار ولشه چه هغا دا نصيحت پیروی اکلی او بیدلی دو دا رحمان نا اویریگی هغل د بخنی او د خ اجر زیر ورکړه اننا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا واثارهم وكل شيء احصيناه في امام مبين یقینا مونږ به مړی یو ورځ راجوندی کوو کم څو کارونه چې هغوی کړی دي هغه ټول مونږ لیکو او کم سو اثرات چی اغوی رستو پریخو دی هغه هم مونگا لیکو هر سیز مونگا پا یو واضح کتاب کی درج کرے دی وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ فَكَذَّبُوهُمَا فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ دوی ته د مثال په تور د هغه کلی د خلکو قصه واوروه چې هغې ته رسولان ورغلي وو مونږ هغوی ته دوه رسولان ولېږل او دواړه هغوی دروغجن وګڼل بیا مونږه دریم د مدد دپاره ور الیږو او هغوی ټولو ورته وویل مونږه
تاسو ته در رسولانو په حیثیت سره را لېږل شوی یو. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون. د کلی خلکو وویل تاسو نور هیڅ نه او بس زمون غوندي انسانان یې او رحمان خدای هرگز سیز نازل کړي نه دی تاسو خالص دروغ وایي. قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون وما علينا الا البلاغ المبين. رسولانو اویل زمونږ رب ته معلومه ده چې مونږ خاص تاسو ته رسولان را لېږل شوي یو او په مونږ باندې د صفا صفا پیغام رسولو نه سیوا نور هیڅ ذمواري نشته. قالوا انا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. د کلی خلکو وویل مونږ خو تاسو د خپل ځان دپاره سپیره ګڼو که چېرې تاسو واپس نه شوئ نو مونږ به تاسو سنګسار کړو او زمونږ نه به تاسو ته ډېره دردناکه سزا درورسي. قالوا طائركم معكم ائن ذكرتم بل انتم قوم مسرفون. رسولانو جواب ورکړو ستاسو سپیرتیا خو ستاسو سره خپل ملګری شوی ده آیا دا خبرې تاسو ځکه کوئ چې تاسو ته نصیحت وکړی شو؟ اصل خبره دا ده چې تاسو د حد نه تیر شوي خلک یې. وجاء من اقصى المدینه رجل یسعى قال یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. په دې دوران کې د ښار د لرې ګوټ نه یو سړی په منډه منډه راغی او وی ویل اے زما د قوم خلکو د رسولانو پیروي اختیار کړئ پیروي وکړئ د هغه خلکو چې ستاسو نه څه بدله نه غواړي او په صحیح لار دي. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. آخر زولي دهاغ هستي بندگي اونکلم چه هغوزو پیدا کرده يم او چه هغو تبا تاسو طول ورزاي. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. آیا زو هغه پریږدم او نور معبودان ځان له جوړ کړم حالانکه که رحمان خدای ما ته څه نقصان رسول وغواړي نو نه د هغوی سفارش زما څه په کار راتلی شي او نه هغوی ما خلاصولی شي. انی اذا لفی ضلال مبین انی آمنت بربکم فاسمعون. که زه داسې وکړم نو زه به په ښکاره گمراهۍ کې پرېوځم ما خو ستاسو پر رب ایمان راوړو تاسو هم زما خبره ومنه. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. اخر هغه خلکو دې قتل کړو او هغه سړی ته وویل شو چې داخل شه جنت ته هغه وویل چې افسوس زما قوم ته معلوم وي چې زما رب د سیس په وجه زه وبخلم او زوی په عزتمندو خلکو کې داخل کړم. وما انزلنا على قومه من بعده من جند من
السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون دا دینا پس مونگا داغو پا قوم باندی دا اسمان نا سلخ کر نازل نکڑو دا لخ کر دا نازل ولو سو حاجت مونگتا نوو بس پا زور یو آواز اوشو او پاغ دم هغوی ټول ساړه شو یا حسرتا علی العباد ما یأتیهم من رسول الا كانوا به یستهزئون افسوس دې د دې بندگانو په حال باندې چې کوم رسول با دوی ته راغی نو دوی به ورپورې ټوکې کولې الم یرو کم اهلکنا قبلهم من القرون انهم الیهم لا یرجعون وان کل لما جمیع لدینا محضرون آیا دوی اونلیدل چې د دوی نمخ کې سمره قومونه مونږه هلاک کړی دي او هغوی بیا دوی ته هډو واپس رانغلل او دا ټول به یو ورځ زمونږ مخې ته حاضر کړی کیږي وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون د دې خلکو د پاره مړه ځمکه یوه نښه ده مونږ هغه را ژوندی کړه او دا هغې نه مو غله را وویستله چې هغه دوی خوري وجعلنا فيها جنات من نخيل واعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون مونږ په هغې کې د کجورو او د انګورو باغونه پیدا کړل او په هغې کې مو دننه چینې جاری کړې د پاره د دې چې دوی د هغې میوې وخوري دا ټول هر څه د دوی د خپلو لاسونو پیدا وخت نه دی آیا دوی شکر نه وباسي سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون پاک دے هغه ذات چې هغه د ټولو قسمونو جوړی پیدا کړي خو هغه د ځمکې د بوټو نه وي یا پخپله د دوی د خپل جنس یعنی انسانانو نه وي یا هغه سيزونه وي چې دوی هډو پیژني نه وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم د دوی د پاره یو بل نه خشپدا چې مونږ ترې ورځ راکاږو نو په دوی باندې تیاره خوره شي او نور دی چې هغه خپل د قرار ځای ته روان دی دا د زبردست عالم الله تړلی شوي اندازه ده والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم او سپوږمۍ ده چې د هغې دپاره مونږ منزلونه مقرر کړي دي ان تر دې پورې چې د هغې نه تیریگی نو بیا د کجوری د وچی سانگی پشان پاتی شی لشمس ینبغی لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النهار و کل فی فلک یسبحون نه دنور طاقت شتا چې سپوږمۍ ورسوي او نه شپه په ورځ باندې وړاندې راتلی شي ټول په یو فلک کې لامبو وهي وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من
مثله ما يركبون د دوی د پاره دا هم یو نخه ده چې مونږه د دوی نسل په ډکه کشتۍ کې سوار کړل او بیا مو د دوی د پاره دغه سي نوري کشتۍ پیدا کړې چې دوی پرې سوريږي وَإِن نَشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنْقَذُونَ إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ کومنګو غواړو نو دوی بډوب کړو هیڅو بد دوی فریاد اوریدونکو نوی او په هیڅ طریقه با دوی بچ نکړی شي بس دا ټول زموږ رحمت دی چې دوی کامیاب وي او د یو خاص وخت پورې د ژوند نه د فائدې اخیستلو موقع ورکوي وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دی خلکو ته چې کله ویل شي چې ځان اوساتئ د هغه انجام نه کم چې تاسو ته وړاندې را روان دی او کم چې ستاسو نو مخکې تیر شوی دی شاید چې په تاسو رحم وکړی شي نو دوی داسې وي لکه چې هیڅ نه وي اورېدلی وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ دوی ته چې د خپل رب د آیاتونو نه کم آیات راځي دوی هغې ته توجه نه کوي وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ او کله چې دوی ته ویل شي چې الله کم رزق تاسو له درکړې دی دا غینا سید الله په لار کې هم خرج کړي نو دا کافران مؤمنانو له جواب ورکوي آیا مونږه په هغه چا باندې تعام خرو چې کو الله غختلې نو په هغه به په خپل تعام خرولې وي تاسو خو بالکل په دوکه کې پراتی یې ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين داخل کوایی چې دا د قیامت دا يرونی خبری باخر کله پوره کیږي او خه هغه وخت کو تاسو رښتینی یې ما ينظرون الا صيحه واحده تاخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصيه ولا الى اهلهم يرجعون دوی چې په اصل کې د کم سیس انتظار کوي هغه بس یو درنه چغه ده چې دوی به ناڅاپه په عین په هغه وخت کې راونیسي سو وخت چې دوی د دنیا په معاملاتو کې په جګړو کې نښتي وي او په هغه وخت کې به دوی نه وصیت وکړی شي او نه به خپلو کورونو ته واپس لاړ شي وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ بیا به یو سور پوکوهلی شي او یو دم به دوی خپل رب ته د حاضرېدو دپاره د خپلو قبرونو نه راوځي قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون اوبا يريگي او اوبا وائي هاي دا چا مونگا دا خوبون دا زينو نرا پاس ولو دا هم ها غصد ده چه رحمان خدای دا ده وعده کری وا او در رسولانو خبره رختنی وا ان كانت الا صيحه واحده فاذا هم جميع لدينا محضرون یو درنه چغبوی او ټول به زمون مخ ته حاضر کړی شي فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون الا ما كنتم
كنتم تعملون نن با پچا د زره هم ظلم نکیږي او تاسو تبا هغه سي بدل درکې دي شي څنګه عمل چی تاسو کړي وو ان اصحاب الجنه اليوم في شغل فاكهون هم وازواجهم في ظلال على الارائك متكئون لهم فيها فاكهه ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم بشکا نن جنتیان خلق په مزو کې مشغول دي هغوی او داغوی بیبیانو په ګورو ګورو سورو کې په تختونو باندې تکیاګانو ته ډډي وهلي دي داغوی د پاره د خوراک څخه هر قسم مزیدار سیزونه هلته موجود دي سچې هغوی غواړي هغه داغوی د پاره حاضر دي د مهربان رب د طرف نه هغوی ته سلام ویلې شوی دی وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم او اي مجرمانو نن تاسو جدا شئ اي دا آدم بچو ولي ما تاسو ته هدايت نو کړي چې دا شیطان بندگی ما کوي هغه تاسو ښکارا دشمن دي او زما بندگی کوي دا نه غلار ده ولقد اضل منكم جبلا كثيرا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ لیکن د دې باوجود هغه پتاسو کې یو ډلو یا ډلا گمراه کړه آیا تاسو عقل نه لرلو هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون دا هم هغه دوزخ دی چې تاسو به ترې یرولې کېدی کم کفر چې تاسو په دنیا کې کولو د هغې په سزا کې اوس د دې خشاک شئ الیوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما كانوا یکسبون نن مونږ د دوی خولې بندوو د دوی لاسونه به زمونږ سره خبرې کوي او د دوی خپې به ګواهي کوي چې دوی په دنیا کې څه ګټه کوله ولو نشاء لطمسنا على اعینهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون که مونږ وغواړو نو د دوی سترګې به په ټپو بندې کړو بیا دی دوی لاری تا پا مند راشی او گوری دی سنگ با دوی تا لار پا نظر راشی ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضیا ولا يرجعون کمونگا اغوارو نو دوی با پخپل زی داس مسخ کرو چی نبا اولاندیت لیشی او نبا رستو واپس کی دیشی ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون چاله چې مونږه اوږد عمر ورکوو نو مونږه داغو جوړښت الټه کوو آیا د دې حالاتو په لیدو سره دوی له عقل نه راځي وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين مونگا
مونږه د نبی صلی الله علیه وسلم تا شعر نه دی خودلې او نه شاعری د هغه سره خای دا خو یو نصیحت دی او صفا لوسته کې دونکې کتاب دی د دې غرض لپاره چې هر هغه سړی خبردار کړي چې هغه ژوندې وي او په انکار کوونکو باندې حجت قائم شي اولم يروا اننا خلقنا لهم مما عملت ايدينا انعاما فهم لها مالكون آیا دا خلق ګورینا چې مونږه په خپل لاسونو کم سیزونه جوړ کړی دی مونږه په هغه کې د دوی د پاره ساروی پیدا کړل او اوس دوی داغه مالکان دي وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون مونگا دا غساروی دا دوی دا پارا دا سی تابع کلی دی چی پاغی کی پا زینو باندی دوی سوریگی د زینو غوخی خوری او پاغی کی د دوی د پاره قسمه قسم فایده او د سکلو سیزونه دی نو آیا دوی شکر نه وباسي واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون د دې هر څه باوجود دوی د الله نه سیوا نور خدایان ځان له جوړ کړی دي او دا امید لري چې دوی سره به امداد وکړي شي هغوی د دوی هیڅ امداد نشي کولی بلکې دا خلک الټا دا هغوی دپاره حاضر اوسېدونکي لښکریان جوړ شوي دي فلا يحزنك قولهم انا نعلم ما يسرون وما يعلنون خنو کمی خبر چې دوی جوړوي هغه دې تا غمجن نکړي د دوی پټي او ښکارا ټولې خبرې مونږ ته معلومې دي اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين آیا انسان ګورینا چې مونږ هغه د نطفه نه پیدا کړو او بیا هغه د ښکارا جګړه مار جوړ شو وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم اس هغه په مونږ باندې مثالونه لګوي او خپل پیدایش هیروي وای څوک به دا هډوکي راجوندي کوي په دا حال کې چې دا وراست شوي وي قل يحييها الذي انشاها اول مره وهو بكل خلق عليم ورته وایا دا به هغه څوک راجوندي کوي چا چې دا په اول ځل پیدا کړی وو او هغه د پیدا وخت په هر کار پوهیږي الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون هم هاغا سوك چه ستاسو دا پاراي دا شنو شنو ونونا وور پیدا کرو او تاسو داغين وورونا بلوائي أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم آیا چاچی اسمانونا او زمکا پیدا کرل هغه دا قدرت نلری چې د دوی غوندې خلق پیدا کړي ولی نلری هغه خو ماهر پیدا کوونکی دی انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون هغه چې کله د یو سیز اراده کوي نو داغه کار بس داده چې هغه ته حکم وکړي چې شاه
بس هغه شي. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. پاک دے هغه ذات چې د چا په لاس کې د هر سیس مکمل اقتدار دے او هم هغه تاسو واپس دن کیای.